میں تلاوت کی شیخ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. باغیرن دے زلی تا مبارک باد پیش کوم دے خپل ملګرو طرف او خپل طرف او چاچے بیلو یقینن چې ډیره زبردست هم تھا دی او کله دایو سره ځای دا پاروم دې طرف دایو سره ځای پر هم لا سفله کړو او یقینن چې دا کم کمیټه والی دام د تعریف قابل هغه نوجوانان چې کم پر خپل محلو کې بیٹکو کې لارو کوسو کې په فیس بک باندې اختو او لګیا و دا میدانونه شال پریخو تاسو بلی دلی ویل دا بنا چا گیم کو نه کرکٹ وی نو آغا میدانونه یقینن چې دا غی حسن خدا نوجوانان دی ای خلا خدا نوجوانانو او غی هغه د فیس بک او د بیٹکو لارو کوسو نه راوسل واپس پیدا میدانونه آباد کړه. زه دا غیم تعریف کوم دې خپل ملګرو طرف مغیلا مبارکباد پیش کوم او راغلی چې کم مل مال دی یقینا چې موږ ولې لپاره سو نه کړل او معافی ته غواړو او ان شاء الله چې گیم نه پس بیا به زموږ ځای لاړ شو چې شربت یې څه قسمه دغه به موږ یې خدمت کوو او زموږ سیټي جنرل سیکرټري سابقہ امر الله خان راغلی دی هغه به وینر ټیم ته او کم سے کم دی دویم نمبر ټیم راغلی دی ګریډیر کپتان وی اعتزاز خان هغه ته به کم دی نو انعامات اعلان کړي خو هغه نه مخکې به امر الله صاحب ته یو خبرې کوي امان الله صاحب تفاس کوم ذرا شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تیر رو شو یاد اپ چې ما دم کومه عزت راکو او بیا کومه کې وایم بارک ور کوم چې راځه خټو مې ته وګه سو او شو فائنل دې خپل و شو باغره مولا خاص کر ټیم دې زو بارک ور کوم چې دې زبردست گیم او دې چې او ان شاء الله کومه ته وانه تعالی چې شو کرکټ نواب سے اورنگزیب خان داوی سے مسئلے بھی قصد نہ دماغی داغی دا وجرا نہ لگا ناظم آتی میں تاسو مرا شنزاقی کو وجرا لب دیتا اور انشاءاللہ زبا دیوس کسانی اگلی لبنا خبر طرف دا وینر ٹیم دا پارا بزا انشاءاللہ 2000 روپے انام آتا اور رنر ٹیم دا پارا 2000 اور کمیٹے دا 5000 روپے دا مرا خبر دیتا جگہ کسان شاہ تک خواہش ګړی اسماعیل ځای کې هغه پاره وځران دي نو واکې اسلام آباد کې میټینګ وګړي پاره وځران دي هغه پسې زیری چې کم دې سم د سابق سیټی جنرال سیکرټری امان الله خان درازي موري ولا شو هغه تاسو راغې اعلان نه مو کړ او زه نوجوانانو ته ان شاء الله که زمونږ د اډس لیپ
पूछा थे क्या पटोले का रोज रोज